بسم الله الرحمن الرحیم. د حریت درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. سهار مو نیکمرغه. هیله مند یم چې یو با انرژي او ښه سهار مو پیل کړی وي. ستاسو لپاره د سهار پیغام خپرونه در پیل شوه. نن خپرونه هم ځانګړې ده. زموږ یو میلمه دی په دې خپرونه کې راسره. نن د پکتیکا ولایت د بدني روزنې او ورزش محترم امیر صاحب محمد عثمان سیرت صاحب خپرونه کې لرو. له ده سره به د دوی په فعالیتونو، لاسته راوړنو او راتلونکو پلانونو باندې نن خبرې لرو. سیرت صاحب ډېر ستړي مه شئ، خپرونې ته په خیر راغلی. بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم په خپل وار سره تاسو، ستاسو د راډیو ټولو کارکوونکو او ستاسو د راډیو له لارې ټولو اورېدونکو ته سلامونه او ښې چارې. خدای جل جلاله وکړي چې ټول به روغ جوړ ژوند، ټولې چارې په خیر وي. کور مو ودان. دوستانو، مخکې له دې چې پوښتنو ته ورشم، ځای لري چې مننه وکړم د خپرونې له ملاتړ کوونکي افغان ټیلیکام څخه. افغان ټیلیکام یو بشپړه مخابراتي شبکه په افغانستان کې چې په صوتي، بېسیم او انټرنیټي برخو کې د هیوادوالو لپاره خدمات وړاندې کوي. سیرت صاحب، کابل ته ښه راغلی. څنګه و سفر مو؟ خیر، خوندور سفر و. کور مو ودان چې موږ ته مو وخت راکړو. کور مو ودان. لومړی کلک په دې باندې دوستانو ته رڼا واچوئ چې د ورزش دغه امریت فعالیتونه څه دي، په کومو برخو کې دوی فعالیتونه لري، د ورزش څومره برخې لري، دلته څومره څانګې لري، دوستان به خوشحاله شي. ورزش په عموم کې ورزش د لې په مرکز کې ټول عموما 4-5 فدراسیونونه لري چې هلته بیا په ولایتونو کې فرق ده، ځینې څانګې وي او ځینې نه وي. نو په پکتیکا کې 11 فدراسیونونه تر اوسه فعاله دي. د تیر په پرتله په پکتیکا کې ورزش ډېر پرمختګ کړی ده، ځکه چې هلته په تیر کې 4-5 فدراسیونونه وو او اوس الحمدلله د امارت په راتګ سره او د امن په برکت سره هلته 11 فدراسیونونه فعاله او فعالیت کوي. ښه، ډېر. تاسو چې د دې ادارې مشري هم لرئ، بیا هم په عموم کې د پکتیکا د ورزش وضعیت څنګه ارزوئ؟ لکه چې ما مخکې درته وویل، هلته په تیر کې پکتیکا 4 ولسوالۍ لري. هلته هېڅ ورزش ته، نه یوازې ورزش ته بلکې یوې برخې ته هم کار نه و سوی، خو ورزش ته بیا بیخي کار نه و سوی. نو یوې ولسوالۍ ته له مرکز نه بغیر یوې ولسوالۍ ته هم د ورزش هغه نه و غځېدلی. نو د امارت په راتګ سره موږ هغه لرې پرتې ولسوالۍ چې له پاکستان سره 365 کیلومتره سرحد لري، هغو ولسوالیو ته مو ورزش رسولی ده. هغه ولسوالۍ چې له ورزش څخه بې برخې وي، هغه ورزش فعاله سوی ده په هغو ولسوالیو کې. یقین وکړه چې هلته په پکتیکا کې د ولسوالۍ وي چې هغه د ورزشي امریت له نامه سره نابلده وو، ځکه چې هلته ورزش نه و، خدمت نه ورته سوی. اوس الحمدلله دا یوازې د اسلامي امارت او د امن برکت ده. دا زموږ استعداد نه ده، نو دا د اسلامي امارت او د امن برکت ده چې ورزش تر هغو سیمو پورې رسېدلی چې هغه په تیر کې محرومې او له پامه غورځېدلې وي. کور ودان. دې کال باندې که لږ خبرې وکړو، دا چې وروستۍ میاشتې دي 1404 کال، په دې کې ستاسې مهمې لاسته راوړنې څه وې؟ داسې کله د کال لومړۍ ورځې هلته بیا موږ ته له خپل عمومي لوی ریاست څخه موږ ته پلان راکول کېږي چې تاسې څه کولی شئ د ادارې په برخه کې، د راپورو په برخه کې. نو موږ هغوی ته خپل ټارګېټ ورکوو. په تیر کې لکه ما درته وویل چې صرف 38 راپورونه دوی له دوی سره شریکېدل په تیر نظام کې، خو اوس الحمدلله هغه تعداد موږ 2500 ته رسولی ده چې 2500 راپورو یا 2500 برنامې به موږ له تاسې سره شریکوو. د ادارې په برخه کې لاسته راوړنې مثال چې هغه مخکې زموږ اداره عمومي مدیریت و، د اوس د امارت په راتګ سره هغه امریت ته مستقل امریت باندې بدل سوی ده. داسې د لوبو په برخه کې چې ښې لاسته راوړنې لرو. د موږ د پکتیکا د نیزه بازي برخه چې دلته ډېر رشد لري. تاسو به لیدلي وي دا تیرو شپو کې د بزکشي او د نیزه بازي لیګ و، دلته چې هر کال الحمدلله د موږ د پکتیکا نیزه بازان په لومړۍ درجه یا په اول مقام کې راځي، چې هر کال هلته په مرکز یا په نورو ولایتو کې لیګونه په لاره ولیږي، هلته د نیزه بازۍ په برخه کې د موږ اول مقام. همدا شان لکه تاسې مرکه ورسره وکړه وکیل احمد، لکه چې هلته ښه استعدادونه دي خو لیدلي یا له پامه غورځېدلي وو، اوس آهسته آهسته یا ورو ورو راښکاره کېږي او
دا د عمومي ریاست په موږ شفقت هسې هغوی له موږ سره شفقت کړی او موږ ته توجه کړې ده چې هلته استعدادونه راښکاره کېږي او ستایل کېږي. نو ورزش الحمدلله د تیر په پرتله ډېر کار ورته سوی پکتیکا کې. ډېره ښه ده. پکتیکا یو لوی ولایت دی، لوی ولایتونو شمېر کې راځي او ډېر ولسوالۍ هم لري. په کومو ولسوالیو کې مدیریتونه هم لرئ ستاسې د امنیت؟ و پکتیکا ما مخکې 14 ولسوالۍ لري. موږ له خپل عمومي ریاست څخه غوښتنه کړې وه د 2 زونونو چې یو د خیرکوټ زون ده، له هغوی سره 6 ولسوالۍ هلته د خیرکوټ زون ده او بل د ورګون ولسوالۍ ده چې هغه هم د 8 ولسوالیو زون ده. نو له هغوی چې مې د تشکیل غوښتنه کړې وه د دې 2 زونونو چې یو د خیرکوټ یو د ورګون ده، نو د هغوی د کور ودان چې موږ ته د خیرکوټ د ورګون زون ته یو مدیریت راکړی چې هلته موږ یو مدیر لرو چې هغه خپل ورزشي برنامې مخ ته وړي. بیا مو هم غوښتنه کړې ده چې خیرکوټ زون ته یو مدیر راکړي چې هلته خپل فعالیت مخ ته یوسي. ښه، ډېره ښه ده. د پکتیکا ورزشکاران په ملي سیالیو کې هم کله کله برخه اخلي د نورو ولایتونو په سطحه یا د مرکز په سطحه؟ و د موږ یو د هاکي فدراسیون چې دلته مرکز کې هم فعاله ده او هلته پکتیکا کې هم فعاله ده. 2 ورزشکاران د موږ ملي لوبډلو ته انتخاب سوي دي. همداشان د نیزهبازۍ په برخه کې د موږ د ولایت څخه 4-5 ورزشکاران د پاکستان هیواد ته تللي چې هلته یې مډالونه او لومړی مقام یې ګټلی ده. همداشان د والیبال په برخه کې، فوټبال په برخه کې ښه استعدادونه لرو او که کار ورته وسي انشاءالله په راتلونکي کې انشاءالله تاسو به شاهدان یاستئ چې ملي لوبو ته لار پیدا کړي. ښه، ډېره ښه ده. ستاسې دغه امریت تر چتر لاندې کومه برخه ده چې ډېر ښه فعالیت کوي یا تاسې ورته خوشبین یاست؟ کومه برخه ډېره فعاله ده؟ برخې خو ټولې فعاله دي، خو چې ډېرې فعاله دي هغه لکه فوټبال او والیبال او نیزهبازي، همداسې رزمي لوبې دي چې هغه خپل فعالیتونه مخ ته وړي. الحمدلله کلبونو یا د رزمي لوبو کلبونه دي چې دي هغه هر وخت صرف جمعې په ورځ فعالیت بند کړی وي، نور په هره ورځ کې فعالیت مخ ته وړي. همداشان د والیبال برنامې په ولسوالۍ کې او همداشان په مرکز کې، همداشان د فوټبال ښه استعدادونه لرو، هلته ډېر لوبغاړي لرو. لکه ما چې مخکې یادونه وکړه د ورګون ولسوالۍ، هلته صرف د ورګون په ولسوالۍ کې 15 ټیمه موږ د فوټبال لرو. نو هره برخه یې تکړه ده، خو خامخا یو هغه کې راځي ستونزه، په یوه کې ستونزه ځینې مخ ته ځي ځینې. نو موږ انشاءالله لګیا یو چې هغه فدراسیونونه چې له پامه ولیدلي یا فعالیت یې کمزوری هغه انشاءالله موږ راپورته کړو او فعالیت یې زیات شي. ډېره ښه ده. د میدانونو په اړه که لږ معلومات دوستانو ته ورکړئ. پکتیکا څومره میدانونه لري؟ ورسوالیو کې هم شته نشته؟ سالونونه وضعیت څنګه دی؟ په پکتیکا کې رسمي میدانونه نسته، یوازې چې د افغانستان په سطحه چې په نورو ولایتونو کې د نیزهبازۍ میدان نسته. نو عمومي ریاست له موږ سره همکاري وه، هغلته موږ خپله ځمکه ورته لرله. نو د نیزهبازۍ میدان موږ لرو، په څنګ کې ورسره یو د فوټبال میدان چې په تیر کې ډېر تخریب سوی و او له پامه غورځېدلی و، هغه بیرته ترمیم شوی ده. همداشان په ولسوالیو کې هغه رسمي میدانونه نه وي، صرف هغه کفایت کوي لوبو ته چې هلته لوبې ترسره شي. ښه، ډېره ښه ده. کومې ننګونې دي ستاسې لپاره هلته؟ کومې ستونزې دي؟ د څه امکاناتو نشتون سره مخ یاست؟ نورې کومې ستونزې دي؟ ستونزې خو مهمې ستونزې هغه لکه تاسې یادونه سالون موږ نه لرو یا جینازیم موږ نه لرو. یو دولتي جینازیم چې هغه په تیر کې د ښاروالي مربوط و، خو 6 میاشتې کې چې هغه موږ ترلاسه کړی او موږ ته تسلیم سوی ده، خو کارونه یې 10% پاتې دي، ځکه چې پکتیکا یو داسې ولایت دی چې هغه بیا 4-5 میاشتې د یخ موسمي، بیا هغه زموږ فعالیت له ډېر خنډ سره مخ کېږي. او بل غټه ستونزه هلته د تجارانو ستونزه ده، ځکه چې پکتیکا کې تر اوسه تجارانو د ورزش په برخه کې داسې کار نه ده کړی، ځکه چې دولت به صرف هغه د امریت کارمندانو ته معاش مقرر کړي. په افغانستان کې 14 لکه یا 14.5 لکه ورزشکاران دي، ټولو پسې معاش نه رسیږي. نو په تجارانو څخه مو دا غوښتنه ده چې د ورزش په برخه کې هغه که په هر ولایت کې له ورزشکارانو سره اوږه په اوږه او د هغوی تر څنګ ودرېږي او د هغوی ستونزې هوارې کړي. ډېره ښه ده. دا د ښوونځیو مدرسو سره هم کوم تړونونه لرئ یا دوی سره کوم مرستندویه څه روان دي؟
او موږ له معارف سره خپل هلته په معارف کې خپل مدیریت د سپورټ موږ کله چې هغوی یوه برنامه په یو مکتب کې یا په یوه لیسه کې په لاره چې هغوی له موږ سره همغږي کړي بیا چې زموږ څه په وس کې کېږي هغه یو جوړ بوټ و جامې و څه شی چې زموږ په وس کې موږ معارف په ګډه هغه برنامه مخ ته وړو په همغږي باندې دا کار کوو څه چې زموږ په وس کېږي هغه انشاءالله له شاګردانو څخه نه دي سپمولي او نه یې سپمو انشاءالله. بله. ورزش د ځوانانو په فکري او اخلاقي برخه کې څومره مهم دی چې دوی باید ترسره کړي؟ ورزش کې نه یوازې په ورزش کې بلکې په هره برخه کې اخلاق ډیر مهم دي ځکه که یو څوک اخلاق ونه لري هغه که شاګرد وي که محصل وي که یو کوم بل کاروبار کوي که ورزشکار وي خلک له هغوی چې نفرت کوي نو اخلاق ډیر مهم دي په هر کار کې چې اخلاق باید سړی ښه خوندور او ښه برابر اخلاق وي. بل ورزش هغه ذریعه ده چې د انسان په ذهن کې کوم فشار وي کومې نورې هغه وي هغه د ورزش په واسطه لرې کېږي او د انسان وجود او د هغوی ذهن ارامه کېږي. بله همداسې د خپله هم کله کله ورزش کوئ؟ په تیر کې به مو د والیبال بیا زه ډېر شوقین یم والیبال به مو کاوه خو اوس مې یو څه پښه هغه ده خوږ ده نو نسم کولی چې هغه مخ ته یوسم. کومه برخه هم ډېره خوښېږي؟ کوم لوبه مو ډېره خوښه ده؟ لوبه خو مو چې په اصولو برابره والیبال مو ډېر خوښېږي. ښه نو په دې راتلونکو پلانونو هم که لږه رڼا واچوئ دوستانو لپاره راتلونکي لپاره هم څه پلانونه دي د دې امریت؟ راتلونکي پلانونه زموږ دا دي چې هغه کوم فدراسیونونه چې له موږ څخه پاتې دي یا ما مخکې وي چې 4-5 فدراسیونونه دي کوشش کوو چې هغه فدراسیونونه زیات کړو ورزشکارانو ته د ورزش زمینه برابره کړو له خپل لوی ریاست څخه د میدانونو غوښتنه وکړو ځکه چې هغه میدانونه دي چې ورزشکاران بیا کولی شي خپلې لوبې په ښه فضا کې او په ښو اصولو مخ ته یوسي ځکه که یو میدان غیر اصولي هلته بیا تمرین او نه ورزش کېږي نو پلانونه مو همدا دي چې ځوانانو ته ښه خدمت وکړي د ورزش په برخه کې د میدانونو غوښتنې له خپل لوی ریاست څخه وکړو همداشان هغه فدراسیونونه چې له موږ څخه پاته دي کوشش کوو چې هغه فدراسیونونه زیات کړو د عمومي ریاست په همکارۍ باندې. بله امیر صاحب محمد عثمان سیرت ډېره زیاته مننه چې راغلی زموږ پوښتنو ته هم ځوابونه راکړل څو شېبې موږ او دوستانو سره وایي. خیر شي له تاسو نه مننه چې موږ ته مو وخت راکړو کور مو آباد خیر وي. الله مو وساته خوشحاله اوسئ. دوستانو له تاسې هم ډېره زیاته مننه پای کې بیا هم ځای لري چې مننه وکړو د خپرونې له ملاتړ کوونکي افغان ټیلیکام څخه. افغان ټیلیکام په ټول افغانستان کې یوه بشپړه مخابراتي شبکه ده چې په بیسیم صوتي او انټرنیټي برخو کې د هیوادوالو لپاره خدمات وړاندې کوي. زموږ نن خپرونه د پکتیکا د ورزش امیر ښاغلي محمد عثمان سیرت صاحب سره وه. له ده سره مو د دوی په فعالیتونو لاسته راوړنو پر راتلونکو پلانونو باندې خبرې درلودې. هیله مند یم چې خپرونه مو خوښه شوې وي. تر بیا بلې خپرونې د الله په امان.